ژوند او زده کړه. دا باده غږ. درنو اوریدونکو سلامونه. د سنجون مولیدل چې د مهر د اندازې د تعین حق نوی ورکړل شوی او لستونزو سره مخامخ شوی وي په نکاحخانه کې هلته جنګ داوي وي. ولې یو شمېر نجونو ته د خپل مهر د اندازې ټاکلو حق نه ورکول کیږي؟ که نجلۍ په خپله خوښه د خپل مهر اندازه تعین کړي ګټه به یې څه وي؟ اسلام په دې اړه کوم حکم لري؟ د آبادۍ غږ دا خپرونه هم دا پوښتنې ځوابوي. د اسلام مبارک دین د ژوند لپاره بهترین چوکاټ دی. د ژوند په هر برخه کې بشپړې لارښوونې لري. اسلام ښځو ته پوره حقونه ورکړي، لکه د میراث، تجارت، روغتیا او نور حقوق. یو هم د خپل مهر د ټاکلو حق دی. په یو تعداد کورونو کې پلرونه، ورونه یا د کور نور کسان د نجونو د نکاح یا واده پر مهال له خور او لور سره د دوی د مهر د اندازې په ټاکلو سلا مشوره نه کوي، چې ځینې وخت د ګڼو ستونزو سبب کیدی شي. په دې اړه زموږ همکارې سپوږمۍ مایار له څو کسانو سره خبرې کړي دي. ځان در پیژنه او د کوم سي اوسیدونکی یې؟ مینه یم، د بغلان اوسیدونکی. نکاح دې کړی ده؟ بله. او څو کاله دې له واده کیږي؟ لس کاله. مهر دې څومره دی؟ 15 لکه. دغه مهر دی چې کله تعیینېدو، آیا له تا څخه پوښتنه وشوه تا پخپله تعیین کړه او که نه؟ نه، ما نه پوښتنه ونه کړه، ما پدر وکیل مې انتخاب کړی. پدر وکیل دې څنګه؟ کله چې تا پدر وکیل انتخاب او مخکې له نکاح، آیا تا ته راغی، تا سره یې پوښتنه وکړه، سلام مشوره یې د مهر د اندازې په اړه تا سره وکړه او که نه؟ نه، هېڅ پوښتنه نه ده رانه کړې. دا 15 لکه مهر یې چې ایښی دی، دا د بیا خاوند در کړی هم دی او که نه؟ نه، راکړی نه ده. کله دې ترې غوښتی؟ مهر مې ترې غوښتی. بیا څنګه ځواب یې شوی و؟ ځواب یې دا و چې وایي هغه د هغه وایي زه وسو توان نه لرم چې درې کړم. نو مهر مې ډېر و، پلارګانۍ مې غوښته چې دا مهر ما ته راکړي، مهر مې واخلي. خسرخیلو مې په دې کې جنجال وکړ، نور ته نن ورځې پورې مې خاوند وایي چې مهر مې ډېر ده، زه نه سم درکولی، ما مور بخښلی نه ده. 15 لکه ما نه غوښته چې زه 15 لکه ما نه بیخي پوښتنه نه ده کړې. دغه جنجال څه وخت پېښ شو؟ د واده په ورځ په نکاحخانه کې. هلته جنګ و داوې وې. نور مې پدر وکیل ویلې خی چې تاسو په دې هغه اندازه نه قبلوئ، زه هم دا نکاح نه بسته کوم. موږ هلته منتظر ناست و، د دوی هلته جنګ و داوې وې. ډېر کم پاتې و چې بیخي مراسم د واده فسخه سي. پدر وکیل مې نه منله ورسره. واده دې کړی؟ هو، واده مې کړ. څو کاله دې واده کیږي؟ 3 کاله. د واده ثمره دې شته؟ هو، یوه لور مې شته. کله دې چې نکاح کېدله، مهر دې په خپله تعین کړی دی او که نه؟ مهر مې په در وکیل تعین کړی. کله چې مهر تعینوو، آیا تا سره یې مخکې له دې چې نکاحخانې ته لاړ شي او مهر تعین کړي سلام مشوره وکړه؟ نه، ما څه په دې باره کې سلام مشوره نه ده کړې. څومره مهر یې درته ایښی؟ 3 لکه. ستا پرې رضایت و په دې 3 لکو؟ ما پیرځایت و. وروسته له واده تا ته دغه مهر در رسیدلی دی، در کړی دی او که نه؟ مهر خو نه دی را کړی. تر څه په دې باره کې چې زه ورسره خبرې وکړم، حتی خبرې وهلو ټکول ته رسیږي. ژوند دې څنګه دی؟ ژوند مې چندان ښه نه دی، نو تریخ دی. تا ویل کله چې خپل مهر ترې غواړې وهلو ټکول در کوي، ولې؟ په دې خاطر چې ته مهر ترې مه غواړې. څه غواړې چې ما همداسې مهر ته غوښتې په دې باره کې ما ته وهلو ټکول کړي؟ ته خبر مې ته شفخانې رسېدلې، کورنۍ مې د پلارګانۍ مې په خبره شوې ده، ډېر جنجالونه راغلي، بیا هم دې دا مهر ما ته نه راکوي. پدر وکیل دې چې تا تعین کړی دی، تا پکې څه وایي؟ هغه هم ورته وایي چې مهر یې ورکړي، خو دوی وایي که مو وس ودر وي که نه داسې به پاتې. حتی داسې وخت هم راغلی چې پلارګانۍ مې په باره کې ورسره جنجال ډېر کړی، خبرې ډېرې کرته پورته شوي دي، جنګ تر منځ راغلی دی، مګر دوی بیا هم دا خبره نه ده قبوله کړې. او په دې باره کې ټول خپل خپلوان خبر شوي، جنګونه او دعوې شوي دي. و موریدل یو شمیر ښځو ته چې د واده یا نکاح پر مهال د خپل مهر د اندازې تعینولو حق او اجازه نه و ورکړل شوی، یا یې کورنۍ او د نفس وکیل مشوره نه و ورسره کړي، مختلف مشکلات ورته پیدا شوي وو. د یو تعداد ښځو په وینا، دوی چې له میړه مهر غوښتی وو، له لفظي شخړو، ناندریو، پیغورونو، تاوتریخوالي او کورنیو ستونزو سره مخامخ شوي وي. مشکلات یې آن د نکاح تر فسخه کېدو پورې رسیدلي وو. خو پوښتنه دا ده چې ولې یو شمیر کورنۍ خپلو لوڼو ته د خپل مهر ټاکلو حق نه ورکوي؟ په دې اړه به د څو کسانو نظرونه واورو.
په دې وجه دا جنجالونه مخ ته راغلل. مانه په دې پښتنه ونه کوله چې موږ په قوم په قبیله کې تر اوسه پورې هیڅ جلکۍ نه دا پښتنه نه ده سوې او تا نه یې نه کو تا نه چا دا پښتنه کړې. په همدې وجه باندې دونه جنجالونه مخ ته راغلل. ما ورته وویلې کمې کې خو دې ما خبر چا نه منله، نیکه پلار مې همغه یوه خبر کلکه کړې وه. علت دا چې زموږ کورنۍ کې دا رواج نشته چې نجلکۍ نه پوښتنه وشي، نو په دې خاطر یې ما نه پوښتنه ونه شوله، دوی خپله دا محل انتخاب کړله، تعیین یې کړه. کله چې ورکولم ورکولو تصمیم یې خپله ونیوله او د مهر تصمیم د خپله ونیولم، دا یې تعیین کړل. او د نازوتۍ په وخت کې د مهر په باره کې ما نه پوښتنه ونه شوه، د نکاح په ورځ هم همداسې ما نه پوښتنه ونه شوه، هر تصمیم دوی خپله ونیوه او تعیین یې کړه. زما نوم نجیبه دی او قندار اوسېدونکی دی. علت دا دی چې دوی تر اوسه نه په پوهېږي چې مهر څه شی دی او د څه شي په درد پورې. دوی ته یو هایپ دی چې موږ خپل د لور پوښتنه وکړو چې تا ته څو مهر غواړي یا څه ولور جنې وغواړم، یا دا ګرسره نجلۍ ته اهمیت نه ورکوي. خو په دې خاطر چې نجلۍ د باندې نه راوتلې، خپل ژوند تجربه نه لري چې اوس دوی خپل مهر تعیین کړي چې دونې زما مهر اوسي یا نه اوسي. نه په دا خاطر ښځو ته دونې اهمیت نه ورکوي چې دوی الایده پوښتنه وکړي چې تاسو څو مهر اخی یا څو ورمج ولور جنې اخم یا څو مهر جنې په نکاحت کې ولیکل شي، هغه شیان بیا نشته په دوی کې. درن وریدونکو، تاسو د آبادی غږ خبرونه اورئ چې موضوع یې د نجلۍ لخوا د خپل مهر د اندازې تعینولو د حق په اړه ده. دا خبرونه د افغانستان په تعلیمي مؤسسه کې جوړیږي. که زموږ د دې یا نورو ښوونیزو خبرونو په اړه نظرونه وړاندیزونه لرئ، زموږ له همکارانو سره د ټلیفون په دې شمېره خبرې وکړئ: 0 20 150 01. د یو تعداد کسانو په نظر له پخوا وختونو پاتې شوي دودونه یا رواجونه، د نجونو د تجربو کموالی، لنجلۍ سره مشوره شرم ګڼل، د عامه پوهاوي د کچې ټیټوالی، له اسلامي شریعت ناخبري نجونو ته د خپل مهر ټاکلو د حق نه ورکولو علتونه دي. خو نجونو ته د خپل مهر د اندازې تعینولو حق ورکول په اوس او راتلونکي کې کومې ګټې لري؟ په دې اړه زموږ همکارې له څو کسانو سره مرکې کړي دي. نوم او د کوم ځای اوسېدونکی یاستئ؟ زما نوم نادیه دی. کله چې تاسو نکاح کوله، آیا له تاسو څخه د مهر د اندازې پوښتنه وشوه او که یې؟ پوښتنه یې وکړه. ما خپل پلار ته مصلحت ورکړ، وایي هر څومره چې دی اچوي د شریعت په حقوق حکم کې چې دی هغه واچوي. یعنې پوښتنه یې تانه د پلار وکړه؟ پوښتنه وکړه. زما پلار په اقتصاد فاکولته کې استاد و، تعلیم یافته سړی و، مور مې مبلغ سی و په کلینیک کې روشن فکر کورنۍ و. زما څخه پوښتنه وکړه چې دا سړی ته تا ورکړم که نه ورکړم، اجازه دي که نه دي. مارم پوښتنه وکړه څونه چې په دین اسلام کې و هغونه زما مار واچوله. ما سره مشوره وکړل، ما ویل ستي صلاحیت هر څونه دي، زما مور پلار یې ستي اجازه دي. دې کار تاسو ته څومره ګټه درلوده؟ ما ته ګټه خپل میړه په کور کې مې په سرګني سره سر ملوړ و، چې اوس به ما ته ویل تا په پیسو موږ راغوښتي دي. میړه په مخ کې ارزښت درلوده چې تا ستا پلار زما سره پیسې شی نه دي اخیستې. زما یعنی لور سم په شریعت مطابق ما ته ورکړې دي. دا یو ارزښت دي چې څوک خپل په خسرګني او په میړه کور کې لري. په ژوند کې خوشحاله وم، په میړه مې ډېر ګران. اوس کونډه یم، میړه مې مرسوي دي، خدای وبخشي چې د پلار ځای زه ونیسم، خپل اولادو په یو سمر په یو څه ورسوم. بیا زه خپله لونې دغسې ورکوم چې زما مور پلار ما ورکړې و. درې لونې لرم، درې زامن لرم. د خپل د لور نه پوښتنه کوم، دغه ګټه وه چې پلار مې زما سره پوښتنه وکړي. ما ته دا نتیجه ورسېدل چې هر څوک د خپل اولاد چې واده کوي پوښتنې وکړي، دا مهمه دي. کله چې زما پلار زما سره پوښتنه وکړه چې ستا مهر څونه کېږدمه، ما د ازادي او د استقبال احساس وکړ. ما زه پوه شوم خپل پلار سره ارزښت لرم. اوس زه د خپل لونم دغه رقم په خیر واده ورکومه، دغه رقم د زنجیر پوښتنه کوم. واده دې کړی څو کاله دې واده کیږي؟ واده مې کړی 10 کاله مې دې واده کیږي. کله چې د تا نکاح تړل کېده، دغه د مهر اندازه د آیا په خپله تعین کړه که کوم بل چا درته انتخاب کړی ده؟ کله چې د ما واده کېده پلان مې راغلی، ما سره مشوره وکړله چې دغه مهر مې درته تعین کړی، آیا دا مهر تا ته مناسب دی که نه دی. ما وسیدم دغه مهر بس دی. بیا وروسته د واده نه دغه مهر تا ترلاسه کړی دی که نه؟ کله چې د ما د واده قرضونه خلاص شول، بیا مې خاوند دغه مهر ماته راکړ. څومره وه مهر دی؟ 2 لک افغانۍ وي. دا چې تا په کې سهم درلوده، یعنې په خپله د انتخاب کړی، ګټه یې څومره وه درته؟ ډېره ګټه یې وه. یو خو دا وه چې د ما مهر ډېر مناسب و، زیات نه و. خاوند مې وتوانېده چې دغه مهر ما ته راکړه، غاړه یې خلاصه شوله. او بل خوشحاله یې په آینده کې غواړي چې دغه کار د خپلو لورګانو سره وکړو.
نجونو ته مو د خپل مهر ټاکلو د حق ورکولو په حق له د څو کسانو خبرې واورېدې. دینی عالم قاری حمید الله هم د اسلامي شریعت پر رڼا کې د نجونو د مهر ټاکلو حق په اړه معلومات راکوي. دنجلی مهر چې دا غی خپل حق ده، هغه باید د خپل تعین کی کوم تاسو په افغاني ټولنه کې دا ست سنجلی خپل مجلس سره تللی نسی، خپل جامانی وکیل نسی، وکیل لدی له جای خبري کوي او مهر ټاکي. اصلي خو به دا مهر خپل انجلی ټاکي، هلک انجلی به دواړه خپل مسکه سره جوړ لادي، انجلی به خپل مهر ورته وایي، هلک به یې قبلوي. دا مشوره خو حق د انجلی ده، دغه سړی چې وکالت کوي خو د انجلی له طرفه وکالت کوي، نو څوک د انجلی له طرفه وکالت کوي، انجلی باید دغه وکیل باید انجلی سره مشوره وکړي، تا دا سړی خوښ ته خوښ نه ده، زه دې په دغو نه مهر باندې ورکوم، ته خوښه ده، یعنی دا ټول خوخه د نکاح د په خوخه باندې که څوک دنجلی خوخه یا د الک خوخه رپ کې ناخلی، نو هغه نکاح هم نسی کیږي. ام به مهر په خوخه باندې، ام به د نکاح په خوخه باندې مهر فرض ده په سړی باندې، باید دنجلی ته مهر ورکړ سی، بدون مهر نکاح هم نسته. د مهر کم اندازه لستر هم ده او لوړ اندازه معلومه نه ده، سپارڅو سره جوړل هغه به دنجلی حق ده، هغه فرض ده، الله تعالی ورته حق دنجلی ته ورکړی ده. وکیل ته دا وایي چې ما په نکاح باندې ورکه مخکې له مخکې باید مشوره وسي، دا خو باید اوس لیدلی یي دغه اندازه مهر وټاکه. یو نجلۍ رال نه بیا رسم تر ټولو ما یو چات په نکاح ورکه، بیا خو صحابته توس دا په نکاح واغله، ورته وسي یا رسول زه خو مهر نه لرم، بیا نبی رسم ته وسي ولې په یو کور کې چې نه لري ورته وسي نه لرم، بیا ورته په اندازه دي او ګوتمۍ چې هغه د وسپنې ګوتمۍ یې هم خو مقصد مهر ورته ورکه. بیا بل صحابي ورته راغی، نو دغه نجلۍ واخله په مهر کې قرآن کریم کې زه یې غورته یاد کړ، نو بدون مهر نکاح نه یو. و مورید الهغون جنوت چې د خپل مهر د اندازې ټاکلو حق نه ورکل شوی، لګنو مشکلاتو لکه تاوتری خوالی، پیغورونو، جګړو، لفظي شخړو او خفګان سره مخامخ شوی وي. نکاح یې ځنډېدلې یا ان فسخه شوی وه. د یو تعداد کسانو په وینا له پخوا پاتې شوي رواجونه یا دودونه، د نجونو د تجربو کموالی، لنجلی سره مشوره کول شرم ګڼل، د عامه پوهاوي د کچې کموالی، له اسلامي شریعت ناخبري، نجونو ته د خپل مهر ټاکلو د حق نه ورکولو اساسي علتونه وو. داسې کورنۍ هم وې چې له خپلو لورانو سره یې له ودولو او نکاح مخکې مشورې کړې وې، د خپل مهر د تعین حق یې ورکړی و. ګټه یې دا وه چې یو یې په مناسبه اندازه مهر تعین کړی و، بل له واده وروسته یې بې تکلیفه او اسانه خپل مهر ترلاسه کړی و. نجونې د میړه په کور کې له لفظي شخړو، پیغورونو او مشکلاتو بېغمه وې. کورنیو یې د قدر په سترګه ورته کتل. دوی هم غوښتل چې په راتلونکي کې خپل لورانو ته د مهر د اندازې تعینولو حق ورکړي. د اسلام د مبارک دین له نظره نجلۍ باید خپل مهر په خپله تعین کړي، ځکه دا یې حق دی. درنو اوریدونکو، د آبادی غږ د خبرونه د افغانستان په تعلیمي مؤسسه کې جوړه شوې وه چې ما مزمل شاه وطن دوست درته وړاندې کړه. زمونږ د او نور ټول تعلیمي خبرونه په تجلا ټکی اف انټرنیټي پانه کې لوستلی او اوریدلی شئ.